زنده ایسا بکنم او خم آخه یه بسید ده بزغاله مرکز ده سنگه غالتا نشتا ها ده والا بل چم رزی ده واشه حباد گیدی بس و ما غا باوله بازار افغانستان وخت سره کې دی اجازه ده نو غالي هو کوم خلل نه دا ټول هغه مسور دی چې نو خو هغه در کې وته خو انده چې کینه ما سره مزه کینه کار وکړ او هغه په کینه دې ته کینه نلارو چې شیشه واغلو په یاخ کس سمولو دومره پیسې نلارو دی و چې شیشه کوټو تا واغلو دیو بلستن په دې دوه دوه باندې اوس د افغان بچی زړی وای ګورو پنجاپۍ راغی ګورې نشي دې دوتګینه بس بدی حال احمد شاہ بابا په ولس کلنی کی دله او بمبئی نیولې و بچی کوم کی هغه سې زوی پیدا نه سو بیا ما خلاړ یا خاو کی کا غل د وروز غل من وس کوم وته وس من سره نمبر میستا نه ماشین دی د جګر دنه مرا من د جوغان د راخیلی د راخیلی پنجوس مینوانی چی Thank you.
ګډه کې نیولره ولې دې ګډه